السلام علیکم. د دې ویډیو کول دپاره ټولو نه ډیر معذرت کومه. نن سبا قسم دی بازار ته د وتلو شان نشته. پښتانه په کمه بېحیایۍ کې اخته شو. پښتانه خو داسې نه وو. یاد ساتئ چې د کمې ښځې یا جینۍ کپړې چې سپک وي، جسم پورې نښتي وي یا نرۍ وي چې جسم پکې ښکاري، یا لنډې وي چې پرتوګ پکې ټول ښکاري، یا بې نستوڼو وي، یا یې پوړونی په سر نه وي، یا یې ساقونه لنډ وي چې جسم پکې ښکاري، نو داسې کورنۍ ته نصیحت کوو. خو که نه یې منله نو د کور مړی ژوندی ورسره هم مه کوه، ځکه چې د کور حیا واله ښځې جینکۍ ډېرې ژر متاثره کېږي. هسې نه چې ستا کور هم تباه کړي. د داسې خلکو سره خپلولي رشته کول، مطلب خور لور کول یا ورکول هم ظلم دی. که ستا کور له راغله نو بس کور دې تباه کړو. د داسې کورنۍ مشري ښځو سره وي. سړی هسې جړاګان یا داوسان وي. ډېر احتیاط پکار دی. نصیحت دعوت پکار دی. خو که نه یې مني نو بیا د الله د رضا دپاره دغه خلکو نه ډډه پکار ده. او داسې خصوصیات واله کورنۍ د یو دشمن نه هم زیات خطرناک ستاسو دپاره ثابت کیدی شي. ډېر معذرت کوم په دې ویډیو. پښتون معاشره خاص کر بازار کې راته ګرځېدل باندې اوس ځان بدې ښکاري. دا څه روان دي یار؟ د خدای خاطر وکئ، لږ نظر وکئ خپلو بچو باندې.